ودانا يا ودانا پاسا سره غرمش ولا بازار ته بزیر زیارت ولته سپیل نه لوګی کی اله بچوریا پاسا یا توک دادا واڅه پسی کله پاسی دغه یخ په پیواړه وا الله دې ما د دین اخلاص کینو زه کوم خوړه ما مادوری او ما تا گوری دا مادوری خو ما تا گوری خو چی دا چارا خود خان چا تا گوری یو خو ده مالا لکه پا کباب که در دو که پشن تیره ننوزی خا خامون رو زتا و بگر میکس در آلما در آلما خالی دا بیا سی تلی خالی خدایا وی بیا سی چلی بیا سی چلی تر اما تمیشی بیا سی چلی زما خو څلوره پنځم ورځ ده سر را باندې چلي نن دی که سبا دی درنه روان یم او ستا سره دا غم نشته دی زه دې قدې تپوس وکړم په بازارونو کې ګرځې نه ځان نه دي دا چکی نه غسپیټر رخ کړی دی کله د کیلو ګاډۍ ته ودرېږي کله د کباب کړي چې ته ودرېږي سپی مې به د کولاو کړي او دا بین به راکاږي او ستا سره د کور غم نه چې په کور کې دا حال دی خو مړه به شمه لاړه به شمه جو خدایا یا خدایا پاک هغه ورځ به کرئ او هغه خوشحالي به په ما کله راځي چې دی به ټیم وړي په سر راوړي او بورۍ به د وړو راوړي تکې ته ناست دی دکه په کڅوړه کې به یې دا دقونې چی نیولی دا دونه دغه به نیولی هغه ورځ به خدای پاک په ما کله راوړي او په کڅوړه کې اوس د غوړي راغستی نو اکثر هغه کڅوړه سوړی شي نو تشه کڅوړه راپسې راوړي بورې ګوړه به ټیم ګوړو مونږ چکې کړو ځان پرې وچکو خو کور ته یې سړی راوړي کریلا جوری گی کریلا نانا جوڑا شما خدا تروی خو بانے پاتی بخیر کی ستن وال تاجت نشتی او شوملیس کا شوملیس کا شوملیس کا حالے شوملی ویس کا حالے خدا یا مسیریا خود دیکھ وران تو گورا سب ڈاکٹر تا میں وخی دا سب اس مطلب دا دے دیکھو پر ابل از مالی دلے کو کولر وزر وو کوسو کے گزے دونوں دا خو ڈاکٹر نہ دے او جی چرتا پاس پرتال کی چیٹے کٹ گئی جو تا ورتے وے دا ایم بی بی ایس دے مال ایرا ولی دا پیسو نزان بچ کے خودے تا ور چ سسم ڈاکٹر تمی وقایا تا خو مال اپنا ورستنی و حالی بھی نو دا مٹ می دسی پر سے دلے ون بڑا نشم اوڑے دے صحیح ڈاکٹر تمی وقایا مینگا ورا ڈکا دا خدی تا رام وکا نن دے اتوار رو دا سبب جی ڈاکٹر لبو دا ازا وړو تناسیم حساب کتاب سره وګم حق وشو ما ته شل کال مخ کې پال گر ما ما ویلی وو چې په دې کور کې به ته پنځه کاله ولګ تیرې ما ورته وی د دې نه پس پسې
بیا یې راته وي چې پنځه کاله به نوره او لږه تېرې نو چې بیا مې دې تپوس وکړو ما وي د دې نه به وروستو په ما باندې بیا سي نو هغه راته وي چې ته به ورسره عادت شې عادت اقوشو ښځې تا څه ګډې وړې وې الله پاک ته له نولس بجې ډېرې کړې دي د سر سوری دې لاج بندې دی ښه په مړه خېټه ډوډۍ خورې نور ته څه وې دا درته وایم سړي که صحیح ډاکټر نه مې بیا یې جو ښه وکړ نه نو ځان ته پېزندي اچوما او دا نولس پوه شي او شله مې دی ښځې دړل ارمان به دې سال پوره کړم اوس دا شپه ده هلی خدای خبر لویه شپه ده پکې تله کوټه کار مار وکوا ته دې بازار کې دې کوټه کار کوا دغه د وړو پیسو ته ناسي غریبانه څوک لوګي کوي څوک ډیپ کې ټولای او سب څه کوي او سو سک الی د کېګه ما وړو ته چور کولاو پی جو خپل سړی دی پکې جال ولی میان دی پکې نیسه
نو ما ورته وی یارورا سین خو اغه زید نو اغه راته وی سین اغه زید ده خود دغه سین نه ده سین ده ده دا سمیان چې دینو دا دل تراغتری په دې سړک دا غارونه نه نی ما وی رور خولي خبره دی وکړه ولی خبره دی وکړه اوري ابي دا موږ چې کوم نشو دا میان نه دی میان نه دی دا بنیادم دا بنیادم دی دی پستر ګوڑان دی چې دی وس سړک او سین نه پیجنی نشته دا تپوس زه نشته کو چې کله والی سیب دی خدای وبقي هغه مر شوه دی چې پسوات باندې وسره خاورا اوړې دلی خدای پردو سړو سره پلاری کی ماریږي مکوا خو تاړو پوي کی نه ما ته سوي دی اخو سناشنا نه وو ما هغه ته رور ویلی دی او هغه راته خور ویلی خدای ته کینا زرا اسلی سنبھال دما ډیر په ګرانه ووتو رښتیا وې سړیا سنبھالې کېده یو خو هسپتالونه نه دي خو غوجلې دي غوجلې په خدای یقین وکړه پې مې ماتې وې خدای خبر چې دا مریضیان پکې دا وخت څنګه تېری هلی زه چې خبر شم چې وای درې پکې مړه شو نو مري بانو هلته کې خو چې سړی ورننه وځي نو مړ شي دا خو شکر الحمدلله چې زه تېر وخت جوړه راووتم پیسری پسې پاتې یو ځای نه بل ځای ته منډي وای ده بل ځای نه بل ځای ته منډي وای دا د پټوانو شی ځان سره دی نه ساتي خدایا خدایا نو خدایا څه چل وو د غریب سړي شی وران خدای لږ ډډه هوا ما اره خدایا برباد کر منصوبے رکھا لگتی خود تب وہ برباد کی زمین گوری ملی دیتے رہے ہما دڑے گوڑا وغیرہ نم پٹک رہا گوڑا بستان ہے نا وہ استادی حل تکوری سکر روپا سے جی تچا پٹکڑے نہیں جزان دی کورتا روغ رہا بارس ہو خدی دیدی تنیر کی دیت فکی یو پر بکور کی وڑو دیوان اکڑے ہما اس داو کا وگیشی ہما سر لوالا چوک رہا ہما شکار وکا تل ایک سبار وکا چا غوالا رہا چاکو سر بیو زیو خوری جدا جدا دا دقا آگا کانا مکا خا یو زیو خورا ما جو تکی نزوار زمان دقا دیکی چاکا تنور والا میاو روڑای ورگری دی پر نارکی دا خزا لگئی او دا خودی پا قاتل دا خچا کرا وڑا چی پلا را را زیدو پا بیزای زیدا لرگی ما پریدا دا خزنو چوالا را شی یا با ما تاواز بیزا پا بیاد روڑای وخرم سا مورو ارے یل جب خیر آلی خودی دیو با خمورو نن میں دل خیر سر کار کرے دیکھا ارے یل جب دا سلی دا میں دل گوڑا را وڑی دا گوڑا ارے اللہ دشتا کا خودی دی کامیاب کا دفلا رکھ کنا پلا خودی دا ٹک نہ دے قدا قدا دسے گوڑا دا بالکل سوچا پکے پاتی اور بھائی دڑے دا خدای پاک جی جی تا خو چتا نو کردا کار نه کړي خدا نن څنګه غتا کوي ما زما دا مور دې راخه پکې کی ما راشه نن پکې دا وړا و نه پیس ها او کله وری غباري چې به غري دا پلاړ پلاړ دې شي وګي شي مې دې دا غ سره یو ځای روډې یو پې دا یا سړیا ها راشه ما
وګوره کنه وګوره دادا په خیر علي وګوره شو شو دغه د کینه دغه د کینه چې د پروګرامه کینه دغه په کینه ماته یې مسلمان ستانه دا ماشوم خدای یې وګوره ته یې دغه بلې راوړ دغه بلې نو سمه کړه نو ما ځان یو جنگي غستو جنگي مې خراب کیو مور ته ویلې دا خبره ولې دا د ستخان ټکی خبره ولې اته مو میلې ته ګولې لرې ته مداریانو ته دې مداریانو ته ولاړې کبه میلې ته نن سرمن بری پاسم صاحب بوجه واري وي کپاړ لرو سبا د اورز بره ګیمونه کې ګرځي او دا میلو کې ګرځي ګیمونه کې ګرځي تپ دې ګیمونه کې ګرځي دلې پتکا پیدې مهلس پکوا بیا دا سړی ډوډۍ وکړه او ګرمه لاله پخوم ها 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 ته باندې دا کوله زه تا کوم اوره زه تا کوله کیر وځو کور نه دلته ونه باسي چې را وره سیدن وس ورته ګوره دا د مون چوبې کور دی دا څه اخوا دی خو کور نه دی دا خو شو چې خرڅ کړی نه کور ته راوړه دا خلق نور شپړ ته ور شپور کې یو شپړ چې هغه موږ په بل ځای کې راځو غاړي کوم کبړ ته وړي او سر نه مې کبړ نه چې بابا کغه له موړ ته خپل کړي نو ته خو د دې ساته پوری ماته کې ته نه وری چې زغلا نه ځان نه سره ها دا دا په لاندې ته کور ته نه مور ته اوس راوځي ته به مونږ خلاص کی نه نه ما خو خلا نه کړې ما کبړ علامه کنه نه پس نه ما مونږ خبر نه خبر شرمن بری واس نه نو پوله مونږ الله دې خدای دې ګړي پټکه وای به جوړه ګوره دا یو ته چونی چارو گئی خدای دې نه مونږ خلاص کې پخلا را کېدل ګټي کور دې پسر راغسته دې الک وہی کدا ګوره ودا تا را وړې شو نا اوس به دې وته پینځه پیرې دبا کړي وا وام بھائی نو دا پیسې مې شي راوړې وته دې درکې بس کټ بس کټ تلم چاشلا ولې دې ترے کنے پیدا تم ساغستی تلا دا گوڑی خبری کے نور جان والا ٹوا نورو نور جان والا ٹوا جی پکور کی دنے واسکر ڈیسو پھرے منگتا خیر پیخ کی جان والا ٹوا جانو خدیا پیسی خوران چاویشتی دی ویشتی دی آو پاس زرزا لیک سات پاتی دے میلے لبا ختم شی میلے لبا ختم شی گوڑا دیگے چانا گستی وا گوڑا میرا دولاری نه غستیو دا ورتا نه شو ماته هاو ته پرتر بهر وکړی دره سره سړیا دا خبره واوره کدا پیسې دی راوړی نه ک کور تراله نو هغه چل به میکړی چې چا کړی نه دی دا سرټیفیکټ دي کټی رخړیا ما تاسو لا انګلیش نه راځي انګلیش نه پويږي تاسو لا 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 دې نه پويږي لګ لګ پښتو مونږ لا راځي دا خپل انګلیزي چې مونږ وایو تم پر را ولې یار نه راځي کولګ په پښتو کې وای نو هاو ډو یو ډو مستر ډو کی ډو مون خو دا تر ډیره مو دی نه یو هر کیو Sit down, please. Shall I attack Tommy? Attack! Hamla! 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 Mr. Hamla, to me.
یره مو مونشی دا سړی راته ټی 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 کدار کاری دیم په خیراتونو پسې ګرځي تا خو له وادم نه کړې پسې کار وکړه چې واده کې خیر ډنګ ډنګ کنه بیا راشه اٹیک بیا اٹیک تاسو جوړ ځای ونه پېژنم بس تر شینوان دا ګل ماما زوی خاینا خیال دې ته بوتړ ماما زوی خو لا د بوتړ ماما زوی دې یا لکه ته چو چوندے یا سام سنتا چوندے چوندے نوای خا خا مو پی جندے نو شیروانی مڑا چینوان من پی جن سڑے خنا شیروانا تے دغه دغه ما مزوی تا جو سختی وی او یس اف کورس اوس تی او پی جندم کنا صحیح صحیح دی او پی جندم یار نو شیروانا داسی بی ساولی او دیسی وا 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 تا را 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 دن نشوی ان امریکا عملہ اکڑا امریکا چکن ام عملہ کئی نمخ کے وارا لے گی ما آلتا ٹولخ پر جن تلکڑے ما تا خبتا دا او چرد چی وارا ما شمانی آلتا شیطان ام امان واری دا مطل ماوری دلو خونن میں پا دی اخپل استر کو لید دلدا خا زو ما خیال دے چی تو ورورا وزغلا و و ولی دا و و و اڑپل سوکنے دی دا لغا گیر ماما بچوڑی دی گیر ماما بچوڑی دی خا نو شیریا ما وی زمون دی رونا لا خپل داخلا جتل لے کنا تا نغا سکر ور کئی حالت زمون دا دا رونو خلق چ کم چ دلتم پ رونو کی زندگی کی حالتم پ ہاٹ ہاٹ رونو کی زندگی کی او انتم زان تا کلام او مدین او بارے نو دس خستہ خستہ مالو نے جوړ کړی پکړو الله نہ مړا وګونا اے وا وا واوري پی واریږي او واوري کو واوري دا دا واوري کټ کټ سپیس ریس پینی تورې تورې مې هم سفرې غټي غټي او پی سو پی انا یو یو میخي اتا اتا پی کنا پوچی دو میخي ولاړی نو بیا اتخ پی اتو پا دیس مرنو دارو گوے خاندے مخ کے ورازو کے چی پینڈے کی کم میں چودا آل تما پا امریکا کے کتھلے ہو دش پی دش پی پا ٹی وی کے کانا مڑا ریال پا امریکا کی پا سٹیڈیم کے مخ مخ پا خپل میں دا میچ کتھلے ہو پا یقین دی لکی گی دا انزمان لے تکو سکا غلط زمان ملما ہو ما خو اوری دلی دی چی امریکی والا کی کٹ کٹ نکل خاندا ہوئی دا ریسلنگ چھے کم آگا گراؤنڈی پاگئے کی ہو کنا مڑا آگا اگو دونے والا کورتے خس کے جائی پاگئے کی کرکٹ سب کولیشی دا آگی نبایا آگا خلق پا پا سوالی مڑا بورا کمل کوئی امریکہ تا تا سو تلے کسا تلے خیر نور سوا آیا باری اتا فاسٹنگ ڈے ہو فاسٹنگ ڈے زونتا پوئے گئے آتا پا امریکہ کی روجہ وا روجہ روجہ اپا امریکہ کی زما خیال لے چی پیش منے اگر نہ کئی پیش منے کئی ماس پخیل کے کئی گرہ دور خلق کرو جاتا دنیا دے سی خیر دے نور بال تکی دا غی پا او دیرے کنا پیش پیلت تا وزیو نا نا پرچتا کنا دا سوائے پوئے گی کنا دا چی رو جا پو زما نیکا امنی سی مارا ورے اگر دا امریکہ کنا تخت دا لے ہو بودا دے سہاری و نیچی مات پا اندلس پا جیتا تا پات نا دو پریدی او مشرن کو ڈبل ڈبل سواب ہونے کرتی کنا دو دو روجی نیچی باول شنوانا بنی آدم آسے خو مخبل وطن تھا کلی تروانی ہے راشا پلا رے دا حج خوب ہوکو نواج میں ہوکو کنا خانا نزبرانے منزی آدھائی یارا آجی سے شنا تا روخ دی بوئے شنا زمان یا لے چی دا دی ورو لے ونے کڑے دے ہو کڑا مونچی دی گپ خمز کری گی دا کدر روغ دیو کم ریشا چے راولا ورشا چی و او تا بزان لواز کی پا قدارا او اے زفر پا خودے کنا نور نشم بادش کولے دا دروغو شیا بسکٹ و سر راولا غلا پری تلو سر بسکٹ
دے بندہ بنے مدا خو غلے منگ نور دے شو سریا پاسا سدا خطری تھلی والے کو دے پاکا لا سا شی ندی او وڑو بیا پٹلی را باندھ کڑی خیر یا خدا واٹ پکار دے یار اور زخو اریان نه پدی ما چې پدی دومره نور څه کې تدې غولی د څنګه راځي ما خو دومره چیرې وړې ده که چرګې ته درې درزناګې خو دې ونو مې پکې درزن څه کړی وي په پټې وړې کې پراته یې سب کوټه کې پراته سب پتاونې کې پرې ایسای دي غزي دې دي الی الی خپل ول غړې الله دې شتکا په خیره لې دلته راځي څنګه نو خو زما درې مشپره ما خو وی چې د اسرائیل پوزته کې شی ما جو کو تر پاسې دی دمو یار اورا تا ته غونا نشته په لو پر دی پکې نه پیژن نه پیژن او کور نه ته لاوي اسرای دا خو کور نه دی دا خو ته چګانو پارم دی یا سړیا پاسه دا ورکل کې غلا غلې دی منڈی دا سپتر پکو آغا زیلا مندی وی دی زیلا مندی وی سا پیسا دی پو نہیں شو زی کیا بیر کولے خوبی نما خوبی پیسی میسی پکشتے کا آسی تش خوب دے خزی روپے بکیم دی پیسی بکیم دی علی یا وڑو چک چائی گلی سم لے گلی لاجو در روپو پیسو خوبی نی علی بلے کا کسی نیچی مچانی پاسی اما چان بلا خوب بتاخت دی پا کدم پا غریبانانو باندی رحم مکی پا دی خوبونو کی چینو ندام رگا تاکا باردا دست سم سم دم چر پر آگلی دی کورو مکس کرتے دا مٹی کین وارد دی کیو ہے او زمون کرا وسته لیوی زمون کرا وسته درته خو دا خیر سره نور لستیو ا ټیکی وګه کا چاله وی چې خو دې دی په خدامو کو نور لستی پر امر سکول له او خیر سره شکر پته ا ما وی دا ماما دوه دا دا بل ورته په ما باندې خزه دا غزر کې سلطان سي کار کوي تم زه نه زه نه ګورم خبر دي کې ګر دي اے چینس کې و پیانا انا ما ته کورو نه پات دوزه ما زه زازا ورته باندې ما یار دا جنې خو مې زوره ورنګړه تپري وته او مړې مړ زما مور مزبوط خدای پاک لري دی پوری سو بیل پورا دا او مړ قسم په خدای جبنه ده خو سم کوي چی دی وزرا او داس دی نه خو ته معمولی ټک ته چړیا ها زه ته خیره دادا بخیر آلے دیر دا وقت دیکھو سپلنی دی راوڑو دان سرا دا نا وقت میں بڑی کو چی شکل لاتر تیر پینچر کرو اور چی سواو جی دا نا سپلنی راوڑی
ته په خپل پنچر یې نو الله یې خدای پنچرونه بس پنچر شي دادا بخیر علی دوشي بچیا خدای ته خو ډوره ده په خیر باندې ځه شما زما ځان ډېر ستړی کی ته د ورځې شپې ریزی او راځي زه پتا ته په خیرونه به ما او تاسو ټول را پسې راوړم چې ما ته په خیر وایا ځلې ونه غونې ما زما صاحبته ورځ خلک راستړی کی ستا په کور کې بس راستړی صداي غونې ما چې تاته په خیر وایم سړی چې تا کور ته راځي خوره په عقیدې را دند شي ځان سره خپل د املوکو دانې را وبوالي چې تا انګور را والي سر نور خپل خواږه چې کوپرې کندورې را والي او ته د پښان څولې ځي او څولې را نه نوځي اما ته لا په خیر وایا چې تا ته وسه په خیر وایم خلی ستا د مرودو د کوپرې وخت بیل وس دا زمانہ بیره نلس د بچی را غوړه پیدا کم کتل پیدا کم تا بس کا روغ مو پټلې به پنچر رالی سره د سې کلا چپشه خدای دې خوله ما تکا لدړې د خوله بلې سو کوم تیرې ونی لړک کم دې مال له خوله ما تای نن پکې غیرت راغې یا توګدان دې ته ګټه په بل مخ واړوا په بل مخ واړوا د نلس بچو مور شو ما او اله پتا کې وس غیرت راغې لری شاتو لا غونډکی شاتو لا کمسلی خدی تا چې را چغی کوکاری ولا چم گاونډي په وانه خبر کړي نو پتا سات تیریږي لری خیراتی خیراتی سړی خدی ساتي او زتار ساتما ابل ورځ به ضرور تا کور دل جامې راوړي نو هغه دی واغستل او ک خپل رور می در باندې خبر کو نه دا جامې به د نه وړي پلنکی بگرسی پلنکی ارونا خوشک مہران دیتے پی جانا مانو صاحب تورت پہ آڈے کی پریتی گاڑی جی گاڑی جی دا پا کولم زما دے نکا دے اگا مر شوتا بیارا بڑے دے دی با وطم زحال بے ما تا دینا خوشی تا پا آڈے کی ڈم ڈمار ہے انو خبو دکا ڈم ڈمار تا بزلی دلی اوما تا پا اقا قرآن گاڑے بی او تیسی پا مشتاٹا بولی جی تا بزلی دلی اوما خدی را خلی نور پا واکی کا کم گاوان دے سوا پی بدکاری بدکاری تا دیر خخکاری ډیر خخکاری اماري زیاده خبرې ستاده دا چم غوړه خلک باور وي چې دا خامن ټوکې سي پیځه تي کوي نو چې دا نمونه خامن چې دا وګوره دا نه خبران توزه کې خده واړ پوری ونه نو پتا پور نو پتا کې په خپل عزت دي شته من دې ځان سره بيځه تکو زما بوله پستر ګولندو دا ته نه قتل دا ته نه قتل چې دا څه کې ته چې ته ته لوټ قتل به دې لګ لټه ولې یا خود په ما کې څه چل وو او یا نو دا بسک وو خدی خدای پاک ته بیخ بنیاد وباسا بیا دې ربانی چم گاونو درو خدای پاک ته سټ را پارو باسا خدای دې سټ دغه ستادغه پلارو او د دې بچو وېسته کی پاسا پاسا خدای دې شړلا سره عمر کړي دې جوت سره جوت سره او خدای دې سټ ستاره د پلارو وېسته کی او ځکه خدای زما د پلار سټ وباسي چې پوند دې چاو دلی وي او دا د ډوګلې پکې وي نو هغه غریبو خپل بوتان دا باغستلو نو هغه دل درکل بدی د سره کړي دي زکه وي هغه لاله جیب دار دي تمہارا کو نه وړو دانی وړي خدي دا سب بوتان بوتان زوته خپل لاس نیو لته لمن پلار دي پلاس نیو کی بوتان زوته و کافر بوتان دي پدې کې بس په قبر کې اخلاص زمو کنه هغه دې بوتان دي هغه زمونږ خپل خپلوانو د فرانس ته راغلي زکه یې منګرز بادو په پته خو پوره نو په زور دي په ځان باندې کړي دي خزی مور خو می خدای پاک وبخي وی دا زوم می ډیر خسړې دي وای بخي وای بخي وی چې کوم شی په بازار کې په خله خلګي مال راوړي وی دا زوم خو می خدای پاک به خو باسي چې کوم شی په خله خلګي نو زری خو اخی لزغلې غلای غلای دغه زغلې ولو تکینه اسان چل دې زغلې نو خو سبون نه چارا ونه زغلې ول خله دې نه خزینو سما کینچی را کینچی ستانه بده په جانم کې بچ کېګه منو جانم کې کوم دل دا د دې پړکو د نلیس کلی نه کنه زمانه بخلاص نسی دا تسوي روغ د ټیټالو بوتل دې رانه کړل خزی د ټیټالو بوتل په دنیا دې مګر کوم په اخرت دې مګر کوم د ټیټالو بوتل ولې ته پاین کې ځان ته صحیح صحیح وګوره د سې لکه زوړ بلی بن دا وګوره خزی د سیم پدې مالا کې زما او شان قیس نو ځان تری کتلی در تلو ډبیا شین څټ یک اوتر بیا په سیل باندې وابلته دې چې وګې شي وګې شي راشي جو مونږ ته خپل ون خلې زم زم ادانا کیا قرت دونه
چې زما دې نه مانه. ما څنګه به نه مانی؟ زه پاسې تلی وم او کرایه اوس ماښام نه را وړي او شین اسمان زرې زرې مې هم را وستو. د تا بیا را وست. السلام علیکم. صلی الله علیه خان صاحب. کی نه یار تانکیو. ډېر مهرباني ډېر مهرباني. خو شو چې راغلی د منشي واده دی. او ته به پکې انګریزی انګلیش ډانس کوې؟ ډانس کوې؟ اف کورس وای ناټ. ډانس کوې؟ کوو به کوو به بالکل به کوو. د منشي واده تاسو تر اوسه ونې واده نه دی کړی خان صاحب؟ چې د منشي واده کوئ یار زو واده زکه نکومه چې زمونږ په دې محله کې مړی شي. چې زمونږ مشرانو ماته ویلي دي چې د یو واده نه په کمه نه دی. خان صاحب تاسو مطلب دا دی چې تاسو مشرانو دا ویلي چې د یو نه په کمه واده په کار دی؟ نو یار مو مونږ بلی به پکې که خیری یار دا راته ووایه چې دا انګریزان څه دي؟ که نه وایي څنګه خلک دی؟ بس انګریزان خو داسې دي چې ټول د شودګانو زامن بس ټول انګریزان دي. نو دا پکې یو مصیبت. یو ورځ په سړک باندې را روان وم، کیلې مې خوړلې بالکل په خپل د وطن په سټایل کې. د کیلې پوستکی مې په سړک باندې وغورځول. یو دم دغه ځای پولیس راغی، زه یې ونیولم. ماته وایي مسٹر، وای ډیډ یو پټ د سپین آف د بنانا آن د روډ؟ ان چې تا د کیلې دا پوستکی ولې په سړک باندې غوځار کړ؟ بس نو دا تپوس مه کوه، دا سترګې مې داسې سرېش مې ورته کړل. چېرته چرس په دې سکلي؟ ته په چېرته شوګیر کړی؟ دا یار د غوسې نه مې سترګې سرې وې. ما ورته وویل چې آی ام ا ریئل سترانګیسټ پټان، زه یو سترانګ یعنی تکړه او غیرتي پښتون یم. مونږ دلته هم ډرټي کوو، هلته هم ډرټي کوو. نو په دې خبره بیا هغه ماته وایي چې ګو سیټ آن فرنٹ سیټ ان لاک اپ. مړه څونه ښه پولیس یو دي دا هغه ملک په فرنٹ سیټ کې کېنو، او یو خو مونږ یو چې زمونږ د خان مونږ ته وایي شاته کېنه. زه مړه غریبو خلکو، دا خبره ده کم ځای نه کم ځای ته مطلب یار هلته هم سیم دا دغه چل دی. بس د کلي ممبر راغی او زه را آزاد کړم. یار نو ممبر غریب څه وکړي؟ هغه چې دغه نه کوي نو څه وسکي وکړي؟ امریکې پورته پکې ورغلی وې که نه؟ دا ډېر د افسوس خبره ده چې کورته ورغلم نو خبر شو چې پلار مې مړ شوی دی. يا لك دا غلسك لا شي بيدي مرو وسبتي سلا دواكو خزا لاسبو فتكو وزه دې تا ته خیر کی ګورې تخت امين کې دې تاسو مو بخیره خیر سره زو و ارزم ما خان صاحب چرته زې تاسو کنه کنه کب شپ په لګو زما کار دې شي صاحب سره به کب شپ لګو کنه مول شي صاحب کنه کنه برې ثون نه زار کما ضرور او کوړه نزي مون خو دې ولګم لګو ته لاړ شه چې مونږ ډوډۍ را وباسي. او زما په وجه ستاسو خان تاسو ته روټۍ نه راکوي چې زما روټۍ وخورم کمیږي. او مونږ خو امریکا کې ادب یو په یو دوست باندې یو کوک باندې زمونږ گزاره کیږي. ته روټۍ موټۍ خپل وخوره، ها درې سلور شکورونه ورځه ورځه هغه ګړبړ راولې هغه خوره ځه خانا سړی لاړ را وباسه. دا پس بلا وو
چوغلاړو تبنو اوس کا ډوډۍ ک راوباسه راوباسه خیاس وګنشته اور مطلب مړه وړه ګران چوي دي دا هو دا انګريز بچي دي لټ ټوډۍ کړی په مونږ باندې سودي بند کړی دي خو مونږ لاړو نه شو کړی چې زمونږ صبح کې کله لو شروع شي کنه خانه نوړه بم ډیر شي راوباسه زه وو چت وخی جا لاس وو هغو انجینو ما پرون انجلې خوښ وچو سم کې نامو سلمان دا انګريزانو خبرې دي وو ورې دي ریشوالي ستا کینو تاس کټ کینو یا یا کا ورن دیا فقط هو دو ډای راوړ یو یو خڅکه اگے سم راوړ صحیح دا وکړه کې نو اس نه چی وس دا را راشي هغه تللی دی نشي نشي راتلی اوس خانه بس ذا ولا تفخ فوزورك يا بادو داي وري ما ناول الله دون داي زبره تنخواه باندي چاپي کول نشم کولای درکګه چا چاپي میګا ذا زباري پر کور کی اوخره ده ما پر نن بعد بیا راځه څنګه دا سګورې څنګه ورچی یا سړیا ابل وځي ما ته به پین راوړا ناغه پین خو تا راوړې د خوګرې چې څه شو نو په پین سي ځکه په پین باندې سکوما ما به دې کار کوم چې دې وړول لمبري ورکو لمبري ځکه چې ابل ورځ به ډوډۍ ورکه ولا خپل وړولا نو درې پکې پر دې منګ ماړه کړی دي نو ما به چې لمبري ورکو نو خبې خزی نشماری کا چی پوری دی کنا یا سڑیا وارا خوی می ٹوٹ شمار کرل آغا وادان ندے خود دے دی ما اخلاس ہے کی آغا پاکی نشتا دے آغا با غم یاگا میں پا آغا وادا کی وہ پوری جو خوما یم دے سڑیا دا خبر دی سایی کا او رشتا یا سڑیا تا خوم دا دے ساخ پا دے ٹیم کی چار رتلے بے خلد وڑا وڑا وا زخو ارغلو ما خزی چرکان پا کیلاو زرده با کیلاو یا دیر تاوانی کرده خو خوصو خلی جو خو زمان پادی شو جو دما خیلی چاره ده ست نو کرده کسا خدی ست خو طول کرده طول لاتری گو خو تا بوی چی طول خبر دی یا سریا ده سن طول خبر دی خدی نور سو بدبخت غاخونه اصابت جامعه میکور که پری خلی و دوادن ارمانی را لما نو یا سړیا چې تا تش جاجر ګرځي نو کال توس کو پکې ګرځا وکنا نو چې کال توس پکې نه نو دس پسکه نه دی راغې یار کته چرته تلې وی وادل وادل تا خو څنګه کته پروت دی وادل تلې وی نو تبل خو دغه له خو نه وی تلې مورو سړیا خو یو خو توت ما مزوی تا وګوره زمانه وړ کې هلک ته وړ کې ته نه دی اگر وا ته کړل او تاسو خو بیګه مناسي نو ته شبلی نه به الله دی پچ پکی دان کا پاتی بری دې سړیا امي وری تا خو دې رحم وکړو ور په نو دې سو کې دا یو د خیر سره زلمې شو او دا خو خیر په غټ کمال وکړو چې کله صباح خو دې وړو لستړې کو کله ول پوزي پاکو کله پسټونو باندې دا دومره دومره ایری پراته زما خو دغه حل شو کدی فخی نا سبیه مچی دی علک را چتا پا روگرام مک واده بالا گو خدی علک لواده پسکه زمان سرسه دی خود زمان سرسه دی مولی دا کلی بولی بولی سنیشتا دی مولی دا مطبون چا غریبانا نو یه کم شیه چی زمان سره دی کنه دا نور چا سره نیشته خو منگ شوکاو نو زمان دا خیر علکان اردو کی جوانده نو لگر پای سره بی دا سپیل دا نول سی راوڑی جو تی جمع که مارا خوی نراک اوشتا یا سریا نا خو حق لار دا اولی
او سنت طریقه ده نو د څه شی لري چې ما ته غته کې خبره کړې ده دوه وره خو سجا نه ده د ګوتې نه به ویځو اسی را کوي خلی چې اسی درکې نو بیا پکې یو مال مو ګوره کنه څه شی تا نه خزا ته دا شته نشي ساتلې نو دلاره وکا دته وس پکېره تا په دې ځې پم چټ شکته یقین مې نګي کته وساتي زما به مې یقین نکېږي اے وندنی تا ګورو خلی ساتلو تا ګورو مور زنده باد او دادا مرد باد بو یار مورو کینا سر کو جی خبرم کولی اے تاسو پکې بلبل تا تو مورو اے یو تاسو تا کوم شبي لا سوق تا علي يخت پاک زه خني بس کو چاله دي او د اصل لګیا دي بچیا دا چې ته کنه نو دا غا جو کې ما نه دي دا غا لور تا او دا غا پول پولکو چې نکای چې کم دی کنه نو هغه تا په ورځ وینا کړی وا پول پولکو به دا نو سید له در کومه اسی او سپکشته نو د اسی کله په سر را باندې په معصوم دي سود نه کیږي یا ورو دا خو زما د زړه خبره وکړم دا کنه وا هغه کله نا کله دی دا کې کی می کې دا تا په چا تلې دی وی دی دا دی په دې وی دی ګار معصوم می سود کیږي خځه خو سکه روزګار ولا پکار دی دروس پډی رانو کې اډو کوونډي چې بیا بیا سي یو ته خوده دی پجا پکې دا نه راخاره کله ما خبره وا په دوبای کې خلک ناتي هغه دونه شي نه کټي لکه دای چې په اډو کې کېږي په اډو کې او کدا خلک خبر شو چې په اډو کې دومره پیسې د نو دوبای پاتې مولي را باندې کله خبره غله کې نه غله لوی کور ما نولس پکې ساتو څوک ساتلې شي وڅ ته د بیگ خلک مزدوري کوي په بنګوري کې په یو ځای بل ځای کې هغه خپل ته جاړي د بجلی بل ته جاړي کله په موږ بل شاک شوي دي کله په موږ سره راغلي دا مطلب دی چې دا خلک د کمیټې دا خلک نه دي دا ټول لغون شي او دا ډیرا میرا نو در سوړي او دا ډوکو پکې درک نه لګي دا مطلب دی ټول شوي دي لګي یو لګي خو غلې کې نه شو کړو پاته چې خدای وړو خپل خپل کارو نه ورکړي خلیل زه سا خو خلک خو زما په شان بلوانه ګورین نو ډیر خوشاله د خپل جنې دا ان شاء الله تعالی چې خدمتونه به میکای واړه به ساتي خا خا پرې اډوکو کې پیسې شته خو زمانه پټه ده ولی دا ده په تیار و ته ناس نه سو سکڑا غنی په ګاډي کې پرې خاو دي سړیا پس تاسو چې زو سروې درته زو ورته وځه ګویا سروې رالو اوس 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 وا وا والا تا چې تاسو سروې غسته سړیا خو ته د میله شو شو کې ماته معلوم نه دا پسو دې پس زرا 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 تھوڑی وڑی پسکوری دی کا بس آپ آنا لے کے ساتھ